غنم یو اهم غذایی فصل دی او د نورو ملکونو په شان په پاکستان کې هم غنم د بنیادی خوراک په تور باندې استعمالیږي. غنم نه صرف زمونږ بنیادی خوراک دی بلکې د غنم نه چې کوم بوس اوزي هغه زمونږ د څارو د پاره هم د خوراک یو اهم ذریعه ده. د پاکستان آبادی روز تر روزه ډیره په تیزۍ سره سیوا کیږي او د دې د خوراک ضرورت پوره کول زمونږ د پاره یو ډیر لوی چیلنج دی. د پاکستان د غنمو پی ایکړ اوسط پیداوار د نورو ملکونو په نسبت کم دی او د دې یو وجہ په د غنم په فصل باندې راتلونکي بیمارې هم دي. د غنمو په بیمارو کې د ټولو نه غټه بیماری چې کم عام طور باندې د زمیندار رونو په پټو کې لیدلی شي هغې ته یلو رست یا د سرکی مرض وایي. دا بیماری د یو پپوندی یعنی د فنجائی د وجې راځي. د دې بیماری حمله عام طور باندې د غنم د بوټي په پاڼو باندې وي. د دې مرض پہچان دا دی چې د بوټي په پاڼو زیړ زیړ بور یا پاوډر د قطارونو په شکل کې راشي او د بوټي د پوټوسنتیسس یعنی د خوراک جوړولو عمل متاثر کی. دا مرض عمومی طور د زمیندار رونو په فصل کې د مارچ په میاشت کې لیدلی شي. د دې مرض د پاره موضوع درجه حرارت د 15 نه تر 20 ډیګری سینټی گریډ پورې دی. زیات باران، کم درجه حرارت او په هوا کې د نمی تناسب کې اضافه د دې مرض د پاره ډیر زیات موضوع ده. زمیندار رونو لپکار دی چې زاړه او کم مدافعیت والا قسمونو نه گریز وکړي او د زری ماهرینو په مشوره باندې د نوي او د قوت مدافعیت والا قسمونه واخلي او د هغې کروندکي نو د داسې قسمه مرض نه به بچ وي.